د کورنیو چارو سرپرست وزیر الحاج خلیفہ سراج الدین حقانی نن د لوګر ولایت له قومي مشرانو، علماو، متنفذینو او مجاهدینو سره وکتل. په دغه کتنه کې د لوګر ولایت والی ښاغلی قدرت الله امینی د کورنیو چارو له چارسنبالي وزیر او راغلی پلاوی څخه مننه وکړه او د لوګر ولایت ولسونو په استازیتوب یې دوی ته ښه راغلاست وویل. تشریف آوری جناب فضیلت مآب محترم الحاج سراج الدین حقانی صاحب مشهور به خلیفه وزیر وزارت امور داخلی امارت اسلامی افغانستان را به نمایندگی از ولایت لوگر و از قوم تبار مجاهد و مجاهد پرور ولایت لوگر خیر مقدم گفته برایشان خوش آمدید میگویم. ورسته د پکتیکا ولایت والی مولوی عبدالله حسینی خبرې وکړې او د لوګر ولایت ولسونو د جهادي بهیر د بیانولو ترڅنګ د ښاغلي خلیفہ صاحب حضور ته د یاد ولایت ولسونو غوښتنې مطرح کړې. نو غوښتنه مو داره چې دغه برېښنا د ولسونو ته په کافي انداز کې ورکړل شي. جناب دلته ښه معادن دي، داسې معادن دي کنه چې هر یو د ملت او د ولس یو لویه سرمایه ده. نو بنا غوښتنه مو داره چې دغه معادنو د استخراج دپاره چې په قانوني شکل باندې اوسي. د کابل ولایت والی مولوي محمد قاسم خالد د غونډې بل ګډونوال و او د لوګر ولایت د شهید پروره ولس په جهادي کارنامو یې خبرې وکړې او د کورنیو چارو له چارسنبالي وزیر څخه یې د لوګر ولسونو ته د لا پاملرنې غوښتنه وکړه. چې د لوګر مجاهدین قاطع اکثریت مشایخ، علماء کرام، د مدرسو طالب العلمان، د پوهنتونو استادان، د مکاتبو استادان او د پوهنتونو د مکاتبو شاګردان وو. معنا دا ده چې د لوګر جهاد دا اهل علم وکړی ده، که هغه د دیني علومو ماهرین وو او که د عصري علومو ماهرین وو. غونډې ته د کورنیو چارو سرپرست وزیر هم وینا وکړه او د لوګر ولایت د مجاهدینو له سرښندنو د ستاینو تر څنګ دوی ته د هر راز همکارۍ ډاډ څرګند کړ. ښاغلي وزیر په خپلو خبرو کې وویل، موږ تل د خپل جهاد او مجاهد پالونکو ولسونو په خدمت کې یو او د شهیدانو کورنیو سره یې نقدي مرسته وکړه او په راتلونکي کې هم د شهیدانو او ټپیانو کورنیو ته د لا نورو مرستو ژمنه وکړه. چې د لوګر مجاهدین چې کوم دي، لوګر وروڼه چې کوم دي، د تاسو په ستومانیو، په تکلیفو، د تاسو په قربانیو څوک سترګې نه شي پټولی. ولو که تاسو د خدمت نه محرومه شوی، انشاءالله الرحمن چې موږ به ډېر کوشش وکړو، ډېر کوشش به وکړو چې تاسو ته د خدمت زمینه برابره کړو. د کومو غوښتنې وړاندیزونه چې تاسو وکول از ما په صلاحیت واښ کوم، انشاءالله هغه به زه پوره کوشش وکړم. ښاغلي وزیر په خپلو خبرو کې د لوګر ولسونو قربانۍ او سرښندنې د جهادي کاروان په سپېڅلي بهیر کې ارزښتناکه وبللې او ټولو لوګر میشتو ولسونو ته یې د هر راز همکارۍ ډاډ څرګند کړ. همداراز ښاغلي حقانی صاحب وویل، د کوپر سره مبارزه او مقابله بې معاشه او بې امتیازه شوې، په داسې حال کې چې زموږ هر څه په خطر کې وو، خو الله جل جلاله د کلک عزم او هیوادنۍ مینې داسې اجر راکړو چې پایله کې یې اسلامي نظام حاکم شو. اوس مو نوي مسؤلیتونه دا دي چې دا سب واحد او د هغو ارمانونو مطابق وساتو چې د تحقق لپاره یې ډېرو سپېڅلو مجاهدینو ځانونه قربان کړل. اوس د بل امتحان وخت دی چې د دې مؤمن ولس په ژوند کې مثبت بدلون راولو او ژوند یې ښه شي. موږ د کفر سره مقابله چې کوله، چې موږ تاسو سره یو ځای ته کړی وو، نه مې چاته معاش ورکړی، نه مې چاته په هغه وخت بل امتیاز ورکړی، نه یې ماته راکړی دی. سراسر مو ټول توانو که نه وو، مال مو خطر کو، دین مو خطر کو، خو د خپل ایمان د مسؤلیت له وجې موږ مجبور یو. نن هم چې خدای تعالی د ډېر قربانیو تکلیفونه وروسته الله جل جلاله دا فتح مبینه راوستله، یو حرق العادت کار و چې خدای جل جلاله داسې
دغه مغرور دکمر ته چپا کو چې د حیرانتیا خبره ده نن دی ولا فکرمندي څه وشول سره جوړ شو. په پای کې د یاد ولایت مجاهدینو او مشرانو د کورنیو چارو سرپرست وزیر ته د عزت پګړۍ ورپسر کړه.